غزل دی چې د خیال په کور مې ناسته اوس د خیال نوځي، د خیال په کور مې ناسته اوس د خیال نوځي، او خلقه مې د زړه هغه ملاله نوځي. ارسو کو شونډې خوږ مې په دندان کړم، ارسو کو شونډې خوږ مې په دندان کړم، دا تا غواړي او ستا د دغې سوال نوځي. زمونږ په پرهر یې وده وکړله ریباره، زمونږ په پرهر یې وده وکړله ریباره، او ښکلا یې د سپین مخ د دې جمال نوځي. او د وینو په اخلاص مې دې لیکلي ګله یاره، د وینو په اخلاص مې دې لیکلي ګله یاره، او شعرونه به زما د دې کمال نوځي. او ارڅو په بسم الله شمه د خپل کلي نه لرې، ارڅو په بسم الله شمه د خپل کلي نه لرې، او د یاده مې د کلي کلیواله نوځي. او یو بل غزل دی چې کل واړې دنیاګۍ پکې مزې وکړې جانانه، کل واړې دنیاګۍ پکې مزې وکړې جانانه، او د ژوند خو تش زمونږ تماشې وکړې جانانه، کل واړې دنیاګۍ پکې مزې وکړې جانانه، او د ژوند خو تش زمونږ تماشې وکړې جانانه. او دا ګورې نه چې زړه مې لږ قرار وموندو ځکه، دا ګورې نه چې زړه مې لږ قرار وموندو ځکه، او د ستا په جدایۍ چې مې نشې وکړې جانانه. او زه داسې په قسمت باندې به څنګه روغ زړه راوړم، زه داسې په قسمت باندې به څنګه روغ زړه راوړم، بڼو د غټو سترګو دې لشې وکړې جانانه، زه داسې په قسمت باندې به څنګه روغ زړه راوړم، بڼو د غټو سترګو دې لشې وکړې جانانه. او قسم چې مې ساتلي د هر چا پټو په زړه کې، قسم چې مې ساتلي د هر چا پټو په زړه کې، اوس غم دې راله مخکې نشانې وکړې جانانه، قسم چې مې ساتلي د هر چا پټو په زړه کې، اوس غم دې راله مخکې نشانې وکړې جانانه. او خالصه عقیده د محبت لرو په زړه کې، خالصه عقیده د محبت لرو په زړه کې، او دا تا د محبت په نوم پیشې وکړې جانانه. او دا تو د بسم الله په وینو پای ځکه داسې، دا تو د بسم الله په وینو پای ځکه داسې، او بشر دې پړقېدونکې پلوشې وکړې جانانه، دا تو د بسم الله په وینو پای ځکه داسې، بشر دې پړقېدونکې پلوشې وکړې جانانه.